او زه د ټوپی غربي نه چرمن جوړ شوم او خو ډیره شکریا مون لیټ هم رالو او تیر من نه هم چې زمين مينوم دې ټوپی کې لیو پوتلیو سېدون کې ما او د اتلی د ویلیج کونسل نه د چرمن لپاره منتخب شوم مانو سمندر ਕਾਪਗਾਣੇ ਵਿਲੇਜ ਕੌਂਸਲ ਦਾ ਚੇਅਰਮੈਨ ਮੁੰਤਖਬ ਸ਼ੇ ਤਾਂ ਥੋੜੀ ਰਹਿ ਤੇ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਦਾ ਫੋਟੀ ਵੀ ਸਿਤਰੀਨ ਦਾ ਚੇਅਰਮੈਨ ਮੁੰਤਖਬ ਸ਼ੇ ਆ ਤਾਂ ਥੋੜੀ ਰਹਿ ਰਮ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਰਹਿਮ ਲਾਲਾ ਜੇ ਤਾਂ ਸੁਮੂੰ ਲ ਮੌਕਾ ਰੱਖ ਲਾ ਮੁੰ ਚੇਅਰਮੈਨ ਆ ਨੰਦਲ ਤੱਕ ਕਿਰਾਇ ਹੋ ਜਾਏ ਕੋ ਮੁਲਾਕਾਤ ਮੁਕਮ ਰੱਖ ਲਾ ਤੇਰੇ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਦੂਨਾ ਚੇਅਰਮੈਨ ਮੁੰਤਖਬ ਸ਼ੇ ਦਾ ਟੋਰੋ ਡੀ ਮਨ ਜੋ ਜ਼ਮਾਨੂ ਬਿਲਾਵਲ ਫਾਰੂਕ ਤੇ ਕੋਮੀ ਵਤਨ ਪਾਰਟੀ ਸਰ ਤਾਲੁਕ ਸਾ ਤੁਮ ਦ ਫੋਕਾਈ ਤਾਸੀਲ ਲਪਾਰਾ ਯੂਨ ਕੌਂਸਲਰ ਮੁੰਤਖਬ ਸ਼ੇ ددی سے مشران اور زمارون چرمینان ٹول السلام علیکم زمان محمد اقبال لے زد ویلیج کونسل چنئی چیئرمین منتخب شیما ز تاسو ټول ز دی وقت نہ رحیم صاحب لدا تسلی ور کوما چې موږ به ستا مکمل حمایت کیو ستا ملګرتیا به کوو زه د ټوپی غربي بن مې په چرمن ما او عوام منتخب کړې ما او باقي نه ادم صاحب خبره وکړه نو ان شاء الله الرحمن مو په جبنه پروان خپل تحصیل کې خپل ابو ولي کوو ته پارٹی خبرو په خپل ځای ادي نه باندې یو سر پورو پورو تاوان کوو پورو پورو مرسته وکړو رحمان دې د مینا ایو ویلیج کونسل نمبر 3 ناظم منتخب شه او د ټولو شکریا ادا کوم زمون د ویلیج کونسل میډي 1 نا ناظم منتخب شه رحیم صاحب تیاری ورکوم چې ان شاء الله په مرګرتیا کې په مرسته کې موږ ټول نه چې کوم وړم به وي یونین کونسل ګند وی سی ټو نا چیرمن منتخب شوم او د دې پلیټ فارم په ست سره د خپل ډاکټرانو سپټرانو ټول شکریا ادا کوم زما نوم منیر احمد دی زما تعلق جمعیت علماء اسلام سره دی او زروبی شرقی نا ناظم منتخب شوم السلام عبدالمحسن دی زدا زروبی غربی د جمعیت زدا جمعیت علماء اسلام په قیادت سره د زروبی غربی طرف نه کسان منتخب شوم او تدیب پلیټ فارم په وساتات د خپل ټول ورټرانو او تاسو ټول ملګرو ډیر ډیر شکریا ادا کوم ویلیج کونسل غربی زروبی نجی چیئرمین منتخب شوی ویلیج تجربه می جامع چیئرمین جوړ شوی نړول خو خوش ګوریا را کوم برار دے رټوپای غربی ترین چیئرمین منتخب شوی ما او استاد فډیرا مهربانی دو بار نه کړي سره تعلق ساتم او په حالیه انتخاباتو کې په ویلیج کونسل دو بار نه چیئرمین منتخب شوی ما د ټولو ویلیج کونسل شکریا ادا کوم او ویلیج ګندب نا ون منتخب شوی ما آدے پاٹائے ادھرولے ہوں ماں فدرون سر دے کامیاب کرم زیادہ دے دیر شکر گزارے ہیں اسلامی پی کتریانی سمیر یم آو دا کوٹی کوٹا ٹو چیئرمین یم دا دینا مخ کی مونگا کوٹا ٹو کی زمان ذمہ داری واز چیئرمین وم آو آغا وخم آو اس ہوں ماں زا دا خبر کون چی پنے کئی پا ہر یوکار کی من انشاءاللہ تعاون کو آو دا بدلی ہر یوکار کی من خالفت کو آو دا خپل دا کلی حق دا پارا د خپل علاقې د حق د پاره هغه به چې دوجه دوم کوو امید به ساتو چې تاسو به دا چې کوم مشران دي زمونږ چیرمین صاحب دی زمونږ دا به حقوق زمونږ در راکوي او زمونږ د حقوقو به خیال ساتي او د خپل حقوقو د حصول لپاره به مونږ چې څومره ملګري دي نو دا به چې دوجه دوم کوو او دا به خپل حق د حصولولو دپاره کوشش هم کوو خپل حق پالو او چې کوم دا خیر ښېګڼې کارونه دي کوم چې د عوامو د بهترۍ کارونه دي هغې کې به ټولو ملګرو سره تعاون به کوم د ټولو ملګرو په تعاون باندې به انشاءالله د ټوپۍ تحصیل ګډ ګډ ته چې کوم ځای کې زموږ نه څه ښېګڼه کېدی شي هغه به موږ په شریکه باندې کوو انشاءالله ډېره مننه شکریا انشاءالله ښه د زړه نه راغوني او موږ الله تعالی پر دا دغه راکړی دی او تا د جاج الله دې ټولو ته خیر دی